இருக்கும் வரமதில்லா دونیم جام اوبه می پتیلی تا ورا چولی دی دا ما سره دا چی دا غټه لا چی دا وړه دا ګرمه مساله دا او تور مرچ دی او زیره دا تا به دې کې ورواشو یو بوکی دو چمچې غوړي به ورواشو او یو چمچ به سرکه ورواشو دا چې کله ښه وخوټ کېږي بیا به پکې د خیره وریجې وراچو دا ډکن به پکې دبره کېږدو تېزپته به هم پکې ورواچو دا تاسو کتی شئ اوبه وخوټ کېدې اوس به پکې وریجې واچو دا وریجې ما هم بس پستې کړې وې یو نیمه ګنټه او یو نیمه چمچ به پکې مالګه واچو ولې کې به هلکو کیر چې دا خزه زبردست طریقې سره حل شي او پستې شي وریجې نو بیا بیا به ته لره کو دا تاسو کته شي خزه زبردست طریقې سره وکړ کې دا وسره غوزو چنکوي او یخ یو به پیاچو ها بل په تلم واغستم دغه به یو ونی مچ مچ غوړی واچو غوړی ګرم شو بس به وکړې پیاز واچو دوه پیاز هوږه به پکې واچو حل وېکو دا تاسو کتلی شئ پیازو کلر بدل کړو نو اوس به پکې چکن واچو او چکن به پرېږدو چې ښه زبردست طریقې سره تیار چکن به پکې ښه سور کړو هغې نه پس به پکې نور مسالې اچو چکن سور شو اوس به پکې ټماټر ور واچو دوه ټماټر دي او یو چمچ مالګه به پکې دبره واچو او حل وکړو ټماټر به کې حل شو یو نیم ګیلاس اوبه به پکې واچو حل وکړو پس به پکې شین مرچکی واچو یو دانه به ما سره او ادرک به پکې ور واچو او تیز پتا به پکې ور واچو خوشبو دپاره ښه جي نو اوس د مسالو لمبر شو یو چمچ به پکې د بریانۍ والو واچو د دې ریسیپي به انشاءالله تاسو ته ډېره زر میلاو شي یو چمچ به پکې سور مرچکی واچو او دا روغ مرچکی به پکې یو څلور دانې ور واچو دنیا پاوډر به پکې ور واچو نیمه چمچ او دا به حل کړو چې دا مسالې پکې ښه پخې شي بیا به تاسو ته انشاءالله وخورئ اوس به پکې تور مرچکی نیمه چمچ واچو اوس به پکې مسته واچو او مستو کې به لږ شان دي نیمه چمچ به پکې کورکمان واچو او کورکمان او مسته به حل کړو اوس به چکن دبره واچو ایم لی بخارا و بکه واچو
اچار به وکي واچو او دا غون به مکس کو دا چې کله دا اوبه وچی کی او مساله خو تیاره پاتې شي بیا به انشاءالله تاسو ته ښیو. دا تاسو کتلی شئ چکن مساله تیاره شوه، اوس به ته لږ شانتې بیل کړو. دې چکن باندې به دبره د وریجو ور واچو په زبردست طریقې سره. دې وریجو دبره به اوس دا نور چکن هم واچو. دا فروټ والا کلر به پکې واچو. او دم باندې به پریدي او پنځه منټه له بیا به انشاءالله تاسو ته لوک خیو. ماشاءالله ماشاءالله تاسو کتلې شئ ډېره زبردست بریاني راغله. که تاسو زما په چینل کې نوي یې نو زما چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم لایک کړئ او ملګرو سره شیر کړئ او دا بریانی په کور کې ضرور ٹرائی کړئ. ماشاءالله ماشاءالله دا بریانی ګورې ډېره زبردست طریقې سره راغله، ډېر خوندوره ده، ضرور یې ٹرائی کړئ.